ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا وقال تبارك وتعالى رب العالمین پدی آیت پاک کے دے شیطان متعلق مذمت ذکر کئی او فرمائی چی شیطان ستاسو دشمن دے او دی دشمن گنے بل آیت پاک دے ما شروع لکھو سر ایر شو وقال الشیطان لما قضی الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم ما انا بمصرخكم وما انتم بمصرخي اني كفرت بما اشركتمون من قبل ان الظالمين لهم عذاب اليم دا آیت آیت الوسطو رب العالمین دا شیطان متعلق فرمائی چھے دے ستاسو دشمن دے او دے خپل دشمن اگانے زمارون شیطان سوک دے دا بشریت کے چھے دے تک منم ورکلشے دے ناغا ابلیس دے ابلیس دا بلست ماخوز دے نا امیدے تا وی دا اللہ دا رحمت ندی مایوس و نا امید دے اخبل نم پا کتابون کی علماء دا دا عزازیل لکی دا دا نسل سو اصل کس شو اصل کی دے دا پیری دا اولاد ندے قرآن شریف کے اللہ فرمائی کان من الجن نے فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ دے اصل کی دے پیری دے ذات نہ دے خود رب العالمین نا فرمانی اوکلا لعین شو دے خودے دے رحمت دے مایوس و لری شو شیطان مونگو دعام خلق شیطان وائیو فاربے کے شیطان اگا چاہتا ہوئی چی سڑے گڑ وڑائی دے انسان گڑ وڑائی پڑکی و تا خراب وسوسے جائی او دا خودے دا نی غلار نی خطا کی دا که شیطان و تا وی زمارونو دا دی اوسو صفتو ندی رب العالمین چا قرآن شریف کی فرمائی چا دی خپل دشمن اگانے استاد دشمن دے او زانتے او ساتے دس ارخو مونگ جگڑا نشو کولے نور پسی ٹوپک را غشتی شو نور پسی تورا و چالا را غشتی شو او نی کوٹا کی بندولی شو دکا مونگ تخکاری نا نمونگ بیسک دشمن گنو نو رونو دادے چکم صفتو نری داغ صفتو نو نوزانو ساتو دادا شیطان دشمن گنو دی اگلا کشی کست ورکے و مقابلہ و سرکے داغ چکم صفتو نری داغی نوزانو ساتو او کدا شیطان دا صفتون ریزان اونساتا اگا صفتون ریزان کی پیدا کلل دا دا شیطان سر دشمنی نر دا و سر دوستان دا اللہ دا شیطان دا دوستانی نوسات
یو صفت دے شیطان زد دے او کبر دے دا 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 غٹ صفت دے دے دیر لوی زدی دے او دے دیر زیاد کبر جن دے حضرت آدم علیہ السلام چکل رب العالمین پیدا دا خٹ نے پیدا کر نو دا دے نمخ کی رب العالمین دا فرشتو سر مشورہ کرے وا ویزا پا دے مخ دا زمک یو قبل خلیفہ پیدا کوم نو فرشتو دا دے نمخ کی دا شیطانانو روانے او دا شیطانانو فسادون لیدلیو نو اغی خوی چی دا انسان پیدا شدی بملک دا پیریانو پشاد دا پیریانو اغا زدون لیدلیو او دا اغی روانے لیدلیوی نو اغی خداوی چی دی بم دا غس روانے کئی او فسادون بکئی اللہ بخپ کئی وی خدای ما پیدا کوا پروردگار حضرت آدم علیہ السلام پیدا کا او بیا امتحان واغشت آدم علیہ السلام نو دا فرشتونا واغ امتحان کی آدم علیہ السلام کامیاب شو فرشتے ناکام شوی نو اللہ فرشتو تا حکم کو اس جدو لی آدم چی سمر فرشتی وی دغا وقت دا شیطانم پا فرشتو کی اسے دا بار آسمانونو کی او حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکلی دی کہ دا اتیا زر کال دا اللہ عبادت کردی دی او دمرا بہترین عبادت یو کا تی دے دا غفل عبادت پا ذریعہ پا آسمانونو کی اسے دا بر آسمان تا خطر والتا با اسے دا نو دیم پک ناس تو فرشتو کے نو رب العالمین طولو تا حکمو کو اس جدول آدم آدم علیہ السلام پا طرف سجدو کے نو سجد الملائکت کلهم سبرا فرشتے جی وی طول پا سجدہ پریوتے و سجدے اکلا الا ابلیس دے ظالم بدبخت سجدہ و نکلا رب العالمین تے تپوس کئی ما منع کان تسجد تا سجدہ والے و نکلا از امر تا تہما حکم حکم تی سجدہ و کا بیاد سجدہ والے و نکلا نو داغا وجہ وی وی خلقتنی من نار و خلقتہو من تو فین وی خدای دے دے دا خٹ نا پیدا کردے دے او دے دا اور نا پیدا کردے زما حال دا دنڈی روچت دے خٹا خو پزمک پرتائی خلق پی خپیگ بی مردار پی غرزائی بین تیزی اور شغلکی رنا کئی اچتی خٹا لاندی اور برخی جی خٹا تورا دا اور سر و سپین مزیدار دے خٹا تیارا دا اور رنا کئی او اور خود فیدی شیدی خٹا کسی دی نو زب دتا سجدہ کو گورا رونو دو خبری شدل تک استاس و خیالی یو خیلو یو قزان تیلوی وی کبریو دوی می سوکلل دوی می اقل جنگاو دخپل اقل نیکار وارشتا جز اور نا پیدے اور اعلام زیدار دے او خٹا بیکار شیدی داد و صفتون دا شیطان دا دا دوار او دا دوار غلط تی گورا دس اوے ویزا اور نا پیدے زکا کدہ دنی کا جان و جان قرآن شریف کے اللہ فرمائی والجان خلقناہ من قبل من نار السموم چیدہ جان چیدہ شیطان نکرے او دا ٹولو پیریانو نکرے دے ما دا اور نا پیدا کرے نو کبر اولویے اوکلاو اقل او جنگاو اوٹ خبر غلط اوکلا اقل او جنگاو خطا شو ولی زکا تیدے وی ازمکی تیس پکو قتل او ازدہ اور نا پیدے مزے اچھتے ما دا اور خود دے ازمکی نا جوڑے گی چی ازمکا نوی اور بدا کم زینا اور دا خشاک نا جوڑے گی خشاک دا ازمکا را ضرغونے اور دا پیٹرولو ناو دا ڈیزلو نا جوڑے گی اگا پا ازمکا کیمانت پراتری ازمکا پر دا پوخ دا دا اگا پیٹرول امساد دلی دے دا اگا اور امساد دلی دے اور دا کویلے نا جوڑے گی او کویلہ پا ازمکا کی کانون پرات دی دا ٹول دا اور چے کم سامان دے کاغا پیٹرول دی کاغا ڈیزل دی کاغا گوگڑ دی او کاغا کویلہ دا دا ٹول پا ازمکا کی امانت پرات دی ازمکی والا زیور کرے دی دلیل غلط شو او کدا لرگی نا کم اور جوڑے گی مجھے ازمکا لرگی زرغن کی بلی گی بسا زمکا بہترین سیز دے دے انسان چی سمرا منافی دے و فیدی دی دا ٹول پا زمکا کی دی زمکا نوی اور پا کم زیبالی دا نو دا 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 اقل دے رون دا شریعت پا مقابلہ کی اقل جنگول دا دیر لوی جرم اقل سی
شریعت دا اللہ و دا رسول خبری دی شریعت دا اللہ دا طرف نہ دے دا اللہ خبر ہوتا دا اللہ علم دا انسان عقل کم دے کے رسیر دویم کبر اولو یوکلا دا دویم صفت دا شیطان دے کبر اولوی بنکو حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی وے کدا چاپ از لکے دا شلشم دا دانی عمر کبر پروتی دا جہنم اور وربان دے حرام سرد دا جنت دا جنت خوشبوئی وربان دے حرام سرد دے چی دا جنت خوشبوئی دا دا پینزو سو کالو کو مزل ماسو سے گی دا کبر دون خطرناک شیر ہے او اللہ پا دی دوالو خفش حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ پپل تفسیر کے لئے گلی دی دے او سڑی واقعا وی جماعت علالم یوڑے خشتخ کل سڑی پا جماعت کے والاو دیر لوگ دنگ او دیر کل شکل او سور سپین او پاندامونو مزیدار او صحت نم دیر خشتا پالوان وی چھے ما ور تنیغ نیغ قتل وی دا سڑی ما تا وی چھے ولی ما تنیغ نیغ گوری سچل دے وی میں چیرا تا خود خشت شکل دے مخدم خشت مزیدار او پا قد او پا قامتم نریر غٹے و نریر نرے نریر لندے و نریر اگت او خود مزیدار وجود تے دے لاس او خفے و نظر عرص دی برابر دی وی درا تصویس وی ما تے وی چھے آو زما دے خود شکل تا خودم پسخے گی کبر ہو دا سی شکل میں دے کہ انسان خوشے کہتا ہو تو پسخے دے دیتا خودیم پسخے گی ویچے دا ٹکے ہے اوی ویز ماو تا نیخ نیخ قتل وی دا سڑے رو رو راٹی تے دا رو رو خکتکے دا خکتکے دا خکتکے دا خکتکے دا وی دمرا را کوٹے شو کہ دا دی کونڈے برابر کوٹے نے دا اگر ٹولو خلق و مخی دا اگر جمعت دنیا ورتا حیران ہوا اولا سون پوٹینی شو پی والی شو شکل بدرنگ شو پوٹینی شو ویدی حد دور سیتی و رشتدار اچت کا او کورتے پغیق کیا ہو دا حافظ ابن کثیر پخپل تفسیر کے لئے کلی دی کبر دیر خطرناک شیر ہے رب العالمین پخپل فرمائی الکبریاء و ردائی ویلوی زما سادر دے ویک ما سرسوک زما پجاما کی جنگ کی زلیل و خوار بے کم انسان لاجزی مناسب دا او کبریو لوی اللہ لمناسب دا زمارون اغا ذات چیغل نبی مارشتا نوالا دلشتا نستلی والی ونو مرد تاغل لوی کئنو اثر خواهی گی او چکم انسان لبی ماری رازی درد رازی تکلیف رازی او دسمات رازی او کم شے اغا چغی وی فریادو نا کئی او مرگ او جن رازی دی بس لوی او سا کبر باو کی نو دا شیطان دو صفتو نا شدہ یا او صفت کبر او دویم صفت اقل پرستی اقل او جنگ او چیز او اور نا پیدیم او دی دا خٹ نا پیدا ری دی دا تسجدنکم رب العالمین فورا زلیل کا ویزا ظالما دا خطرناک صفتو نا دی تمام اقلوی کے او زمان دا خبر پا مقابلہ کہ اقل جنگے زمان زلیل اکر رکے گا راوی شڑو اگا اتیازر اکال عبادتی ورطفا اور باندے لوکو دو صفت اداش یوی بل صفت تیرون دیر صفت انہی دی بل صفت ایسا دی شیطانی نام دا دی صفت تی ال تپا جنت کے اللہ خورا را او شڑو خود جنت نیلا منے کڑے نو لکا سلی چاہتوی لکا زمان کورتا کوزا بارتا در باندے بند خلادہ لاس نے انہیں نہیں سکھے ہوئے باسی لاس اعلانی ولی نو پا جنت کے بعدی بار گر دے درہ گر دے در آدم علیہ السلام لخد بی بی ورقلا یوزل ادو او دا یو پختے تے اللہ گس طرف تا دو چھتا پختے رو وستا پیراوے وستا دا غین دی ادو خد پاک حضرت حوا بی بی ولی پیدا کرد چیدی راوی شو بی بی مخاما خورتا نست فطری فطرتن دے انسان بدلے کے خز تخوایش و میلان پیدا کے او دا خز سڑی تا نو دا اغفل فطری خوایش دا غی اظہار ہو کر رب العالمین ورطا فورا اطلاع رو لے گلے چھے نا ادھرے گا نکاہ بطلم در تا او دا نکاہ نا پس با بیاتا دے اغفلی بی بی سرا یو زیوالے کے او پا نکاہ کے با مہر ور کے رب العالمین ندی تپوس کئی وی مہر سرے نو طول مفسرین تقریبا لکلی دی وی دا اللہ کو عرش دا پاسا دا لکلی شوید چی لا الہ الا اللہ
محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم رسولان قدیر دی بل نوم سره د نبی علیہ السلام مبارک نوم لیکل دی ودا فعر کدا کم نوم ما د خپل ځان سره لیکل دی او پاغه می رحمت هم لیکل دی صلی الله علیه و سلم وی لسر دا رحمت دا درو شریف وای داری د بیبی مہر جو دا غینا پس بیا د خپل خزیته نزدې کیگا او جنت کے اسے گے اللہ و تحکم کو دے جنت کا دے او پا جنت کے اسے گے او کلا منہارا قدر حیث و شئتما چھ کم دے پا جنت کے مفخی پکی گر دے او چھ سمر روڑے خورے و روزی خورے را قدن دا ملے خیٹتا تلتے اجازت دے اس دا شیطان خدریم سی پتشتا دوی چیر دا شیط دا آدم علیہ السلام دا برکت نا خود زلیل شم او خوار شم چیدی با دا جنت نسنگ رو باسم حضرت آدم علیہ السلام باندی پا جنت کے اللہ یو شیبن کا یو اونے و تمخامخ اخولا لا تقربا هذه الشجرتا فتکونا من الظالمین ویدی اونے لبا گوتے نونے کما اوناوا سو کوئی دا غنم بوٹی سو بلی آدائی خو یو بوٹی و تا اللہ خو چیدی لبا گوتے نونے دا یو آزمائش دی یو امتحان دی یو ابتلا دا او قدی لم گوتی یو لے گوری لوی نقصان باوکے او زما دا حکم نافرمانی باوکے او چی زما خبر سو نمانی گوری اغتا غو سکے گا تا سولی دل چی شیطان زما خبر او نمانلا نسو نمی زلی لکا بس دی دوارو فیصلہ و جنت کی بوسیگو او دے انہیں لبا گوتے نوڑو دا شیطان راگے حضرت حواء علیہ السلام دا جنت دروازے تروتے وان او دے وسر ملاقی شکل فخشتا شکل دے خدا نے شکل بدلولی شی وی تا تو کو جنت کیو سے گئے وی دا انہیں در باندی بند کردی دا اللہ تا خبر چی ولی بند کردی دا وی نما تا خو پتہ نلگی وی دا دے دا پارا چی دا جنت تم اباسی وی اونی لکم گتی یاوڑے نو بیا با طول عمر پا جنت کی ہے او قدیلم گتی نیوڑے نو جنت نمو باسی جناب اغا خو حضرت حوا بی بیوا حضرت آدم علیہ السلامو اغی دروغ پا نپا غوا گوری دلی و نپا دروغ پویدن وی ننا من اللہ منی کریو چی اللہ منی کرو من بسنگ بیا دی اونی لگو دیوسو اللہ ندی بیلے دو تا قسم خورا وقاسم ہما انی لکما لمن الناسحین شیطان ورطوی زمان دی دا اللہ پا ذات قسمی چی دستاسو خیر خیم و ٹک خبر در تفم اگی خود دنیا دا قسمون نو پریده لیکن اگی وی چی دا خود نو پا دروغ بسو سنگ والی او پی جندیب لکی لاغ شیطان دی چی منت دکا شکلے بدل کرے دے خوچے دا خودے نم سنگ اگی وارے دا دا اگوی حواس بل طرف تلالا او زری بوٹی لگو تے یاوڑے وی دی دا خودے نم علی دا خودے نم بلا پا دروغ سوک سنگ اخلی زری گوتے والا یاوڑے قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی فنسیا ولم نجد له عزما وی دا آدم علیہ السلام دماغ خبر یہ رہی دے قسم سر دے دماغ خبر یہ رشوا او پا مضبوط پا خا ارادہ باندی دی بوٹی لگو تے ندی اوڑے او یہ ریشو خطا شو نو بوٹی لگو تے یہ اوڑے بوٹی لگو تے یہ اوڑے باج علماء وی وی دا آگا بوٹی لگا میوے اخوالالا او چی سنگی بوٹی لگو تے یہ اوڑے میوے اخوالالا نو جامی دے جنت تلان دے پریوت بربن شو فوراً بربن شو شیطان پا خپل سکیم و سازش کی کامیاب شو کو نشو دے بل سکیم دروغ دا دا شیطان صفت شو حضرت آدم و حضرت حوا تے دروغ ہوئے دے دریم صفت دانن تقریر کے شیطان صفت ہوندر تخیم خواہ دے دریم صفت سلورم صفت سرے پا دروغ قسم خوالل پا دروغ و سر قسم و خوال دا پا دروغ چسو قسمون خوری دام دا شیطان صفت دروغ چسو خوئی دام دا شیطان صفت اللہ دن کے اسائدی خا چی دے سنگا بس دخو خپل کارو کس تماشا کئی جامعی تی گوزے شوے فتخ فقا یخصفان علیہما من ورق الجنت دا جنت گوٹی گھٹ گھٹی میوی ام گھٹی دی و پانی ام گھٹی دی پانی را واقشی را جنت اوزان نیتا ہوئی دا جنت مخصوص جامعی دی اپی بندے شوے اوزان نپانی تاوی قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی اے دا آدم اولادا گوری دا شیطان نزان مصادتے دا آغا سڑی ری استاسو دا نکاو دا نیانے جامی بستلی دی اسم کی سوچ جاتا وی وی لکا فلان کی دی دشمن دی نگر دشمن کم یوی وی زمان جامی استری زمان دا پلار نے جامی استری پا دی سڑی دا ننگ وردی و غیرت وردی
ینزع عنهما لباسهما دی دوالو دی جامع وستے کدی و تدا وسوسہ نوے اچولے او حضرت آدم علیہ السلام و حضرت حواء انہی لگوتے نوے اڑے نو ممکن دا چدا جامع تے نوے کوشے ہوئے اللہ یا سبب جوڑ کو خوظاہری بانے دیشو خا جناب جامع ازان نپانے تاولے دا اغی بوٹی کی ور اللہ یو کار دا حکمت نڈکی اغی بوٹی کی دا سرو دا اغی نسوک میں ووخری و دسماتی بورزی دا اغی میں وسوک اخری خفگان بمرزی دا اغی میں وسوک اخری لالی بمرزی خلکے دا اغی میں وسوک اخری خولب ہم گوئی کئی دا اغی میں وچی سوک اخری رکوٹے و دسماتی بمرزی جلا بمرزی سر گنا بم اس کے بے گی اس ددی انتظام کو جنت کے شتا دینا اللہ وی تاسو مانے بھی منے کر تاسو والے دے اونے لگو تے اوڑنے اس ددی اونے چے کم اثرات تی لکا سڑی داروخ ری پوجود کے اثر پیدا کی ددی اونے چے کم اثرات پیدا کی گی پوجود کے داغ انتظام کو جنت کی نشتا دلتا بدبوئی نشتا دلتا لالی تکل نشتا دلتا رکوٹے اولیو دسماتی نشتا دلتا لگا نشتا دلتا غم نشتا دلتا اوخ کا نشتا اور ادی بوٹی دا وجہ تاسو دا ټول سی پتون پیدا شو اس با اغی وطن لم لیگم چی دا سیزون پکیوی دا غا دین اللہ پاک را کس کرن حضرت آدم علیہ السلام مخ کے بیوتا سرندیب کوئی اس ور تسری لنگ آوئی ال تا پا یو غرد پا سر اگوز شو او حضرت حوا دا پا جدہ کی را کود شوا دا دا شیطان دالیم دلنسا او دی امراو روشالا ویدر او کیگا تمزا دی چراغی مولانا عبدالحی سے ملکی دی پا نفع المفتی والسائل کدا دا غی او کتاب دی رکوڑ شان تے مسائل دینیہ پا کی جمع کری دی دی چنون بیر آگی نپا دریاب را کشو دا ابلیس دا شیطان نپا دریاب کی کب تا ہوئے وی گورا وی اللہ یو شی پیدا کر اگر با دنیا تا اس راجی را کجی گی با اب اس تاسو کار کئی او تاسو بخوری کب منڈکلے بل مرگری تے الوے ویڑوں بھی شیطانت پا مخدز مکا شیطانوں کا او دویم شیطانت کبوں کا ویدہ کب نہ خودے جب آوارشتا دا مولانا عبدالحی سے بلے کرے دے دا چا کب جب آوالی نشتا وی فوراں بل مرگری تا سوچ ہو لوگو کا فکر رکا ولی منڈا وے ذری بل مرگری تا علوی چی دقا سے خدای وشوی پیدا کر دا مخکار بکی خدای تی جب آوازشتا نو یو صفت دا شیطان دروغ شو بل پا دروغ قسم شو او بل شیطانت شو بل صفت دا شیطان سا دیرونو بل خطرناک صفت دا چی اگر دا طولن الوی صفت خطرناک تے اگر دا دو قسو پمینس کے روانا پیدا کر او جگڑا پیدا کر حدیث پاک کے رضی ویردے شیطان تخت پا دریاب دا پاسا پروت تے او ایدہ خپل بچی پا دے خلقو پسی لے گی او بیادہ بچی و تمازیگر ما خام را گنڈے گی او دا ٹولو نا تا پوسو نگی تا تاسو پلل تاسو پلل تاسو پلل یو یو کس پسی یو یو بچی لے گی ویچے دا بچی راشی علیکہ تخو میلے گلے وی سلیتا انیک سلیتا مندی پی قضا کا بابا دیر واس میں پیو کا سلیت تکلاو مند میں پی قضا نکلیش وی خواہ دا وقت نخو بری پی رستو کلے ہو کنا دیر واس میں پیو کا سلیت تکلاو دا وقت نمی پی رستو نکلا واس وساری وطوا چولا بابا ما دا خواری دیر اوکلا خو اگر دیر بدو ما و تا وسوسی موان چولی شو منزی خبر آبرو کن مدا شیطان نور و شیطانانو توائی وی دخ پل ڈیوٹی پورا ندکڑی ویو چتے کے و دی دریاب کے و سوگو پی والا ورکی بل والا راشی خطخو ما غفلان کی فلان کی پسے لے گلے وی سدے اکرل بابا ما خو کمالو کن سدے اکرل بس خضا و خاون میں و جان بول حالا میں پری خو دل چپ آغا خاون میں آغا خضا طلاق علم پری خود ویدا مشر شیطان ابلیس ورپاسی او دا غرا کوٹ شیطان ذات راتی تر غالا باسی او پملے اوٹا پی نعم انتا تو دا ماری رخ بچے یہ کن کمال دیو نو دا دبل صفت دا دا دو مسلمانانو پمینس کے شیطانت اوروانا را وستل دا دا شیطان صفتو ندی دی دا پارا دا شیطان دا صفتو ندی دا ذکر کو چیتا دا شیطان دا دی صفتو ندی زانو ساتے دکا اللہ وی ان شیطان لکم عدوون تا دشمن دے فتخذوہو عدو و دشمن اگانا دشمن کے گانے نو علب بے گانے کی دا غکم صفتو ندی او دا غی نزانو ساتے اللہ دی بچ کی گرانا گندے دا دیرا گرانا دا دو سیزو نا دی جناب یو تا نفس وی بلتا شیطان وی
دا نفس د انسان کورنی دشمن دی او دا شیطان بارنی دشمن دی. دا دواړه چې یو ځای شي ډاکه غورځي. لکه دنیا کې دو دشمنان دي، یو د بهر یو د کور. که د بهر غل وي او د کور دننه ورسره ملګری نه وي، بیا هم دې غلا نه شي کولی. دا د کور والا و ترو کو درخی په دې لار راشه، او دا خلق دی وخت کې ودوي، او په دغه الماری کې سامان پروت دی، او په هغه الماری کې پروت دی. دا کور دا غل و تلار او خی، او دا بهر نه سړی راشه نو غلو کې دا کو کې. او که دا کور غل وي او د بهر نه، نو بیا هم دې غلا نشي کولی. چې دې یو کې سنبالای به کم دی، په دغه بیا شک راځي. نو د بهر او د کور دا دوه غل کې یو ځای شي، دا کو کې نو کامیاب شي. دا یاد ساتي چې د بهر نه څوک هم غلا کوي. دا ککی د کور سړی، د خاندان سړی، د محلې سړی، دا به سره خامخې سلاکار بې دغه نه نشي کولی. دغه رنګ یو شیطان د بهر غل دی، او دا نفس د انسان کورنۍ غل دی. هغه راځي او په دا نفس جاله ده دی کی کینی، او د انسان په ایمان ډاکه غورځي، د انسان په عمل ډاکه غورځي. دا دواړه یو ځای شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، وې د انسان د زړه ته یو خوا د شیطان لومه ده، او بل خوا د فرښتې لومه ده. شیطان یې ځان ته راکاږي او فرښتې یې ځان ته راکاږي. د شیطان را خپل څه دي؟ او د ګناه والا چې په داړه کې، او دا فرشتی را خکل سری اگا و تا نیکی ورالا. کستا کالی بازی وقت سالی ہوئی کنا، ویدا یوڑا مگو چی دا کارو کا، او دا بل مگو چی دا کارو کا. مدا خود دو زلو نا ندی یوڑا دی، دا دا نیکی کار دا و تا اگا فرشتا ورا چی، دا اگا فرشتی نو ملہم دی، او دا اگا اگا چی پالتا اگا کم خیر ورا چی، اگا تا الہام ہوئی. او دا بل شی شیطان چی دا زلطا و تا شر ورا چی، دا اگا نو وسواس دی، او اچ کم شر ور غرزی اغه توسوسه وی لیکيږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، ګورا ما خوش شی خطرناک دی، بچ کېدل ته ګران دی، لیکن رسول الله مبارک دم خول دی. وی کله چې دا شر والا وسوسه ته محسوس کې، چې منز مکوا، گناو کا، غلاو کا، داکو کا، غیبتو کا، دو کا، دا وی پیش جدا دا شیطان دا طرف ندی. وی فل یتعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ وایا او گس طرف تلاڑی تکا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، او گس طرف تلاڑی تکا. اللہ بردی بچ کی دم اسان شکا نشکا دا اللہ نم و اخلا ذکر و لا الہ الا اللہ نو دی تختی بیا دا اللہ دا نمنا اقبل خردم و بس. او چه کل دا بل محسوس کے دا نیکے والا چه منزو کا روجو نیسا دا گناہ نزان بچ کا، فلی احمد اللہ دا اللہ حمد دا کا، دا سوا چه الحمدللہ چه الحمدللہ دیوی دا اللہ حمد، دا فرشتہ بنورم زورو لگئی، او دی نیکے تبری خودے پاک پورا توجہ پیدا کی. دا منتا حضور پاک یو دم دا دی سپیر دا پارا خول دی. دا مارون بل سی پتے سا دی، دا انسان آخر پوری دشمن دی، تر مرگ پور انسان پسی دی لگی دلی وی. امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ دیر شوی دی، او دیر لوی عالم دیر شوی دی، یو لوی تفسیر ام لکلی دا قرآن شریف، تفسیر کبیر دیر جلدونو کے دی، او دیر عجیب علمون پکی جمع کلی دی. دا اللہ تعالیٰ پا وجود باندی او کتاب ہم لکلے دے، پاگئی کے دریسا و شپیتا دلائی لیچے اللہ موجود دے. ویدے چکل ملکے دا نو شیطان والا راغے، شیطان تے تپوس کئی. امام فخر الدین راضی خودشتا دواتوے اوشتا، ویسے دلیل دے بیدا فلان کے دلیل او شیطان سر بسو باس کئی، اگر دلیل والا باطل کئی دا غلط دے. دا ٹھیک نہ دے دو تدویم دلیل پیش کا، شیطان ور لاغم باطل کی ویدادیم خراب دے. دو تدریم دلیل پیش کا، شیطان ور لاغم باطل کی ویدادیم خراب دے. گورا زن کدن وقت دے غوط دا اللہ پا وجود دلیل پیش کا، وی شیطان ور بربادی. یوڑے لوے بزر دے شیخ نجم الدین رحمہ اللہ دا کشف خاون دے، اگا لگیا دے او دس گئی، او شاگر گر توبا چاہی پدی لاسونو ماندے. نو اپا او دس کے فیسراف گنا دا، شاگر گر توبا چاہی او ردد لاسونو نو ببے گی او با چاہی او با چاہی. شاگر حیران دے چنن خدا ما شیخ پدی او لاس باندے پندشپک لوٹے خالق لے،
توجه بل خوادا و توبه چه یو ده اوبته بیگیو دیب توجه بل خوادا آخره که لگه اوبر آواغشتا و دا سیوروی وشته وی و تو آیا چه بی دلیل خدای یو ده تو آیا ورده چه بی دلیل خدای یو ده بیا مخلاص وینځل اشاګر ته تاسو کو وی حضرت نن خو تاسو په لاس باندې بلو بپ پیش وی توجه مبل دیوا وی او تا ما توبه چولې او ما ته خدای امام راضی را مخ کې کو امی ولید ارا تعالی را ښکارا ک مر گیو زن کدن او شیطان و سره په مباحثه او په مناظره انخته د شیطان مقابله دی ورته وی الله یو دی او دلیل ودا دلیل ودا دی ټیکنری بل خایا بلې وته خو ودا دی ټیکنری بل خایا وی سل دلائل وته امام راضی وی او وی سل والے ولا باطل کړ وی ما ته الله را مخا مخ کا وی ما دا بوټي وبو ورو وشته او دې امام راضی په سینه خدای ورو غرضولې داغه سینه ته ورو رسیدې مې ورته وای چې بې دلیل خدای منم اړو دلیل نشتا وی امام راضی ورته وې اذا خبيسه بې دلیل خدای منم وی شیطان ته خپل پنجو وا وسته ولال امام راضی خدای دې ایمان سره جنت ملک غني کدا بل دلیل مرتباتل کړي وې ذات یو دې مونږ د ټول زمونږ ایمان دې او موجود دی پدی دا دلیل ضرورت نشتا از زمیدار قیسا شیطان سرا کوا شیطان دا انسان پا شکل شو یو زمیدار یوی کول راقی ورطو دوی دو زمیدار کاکا یو تا پوستا نکو وایا تا خدای منی بی او وی دلیل راتا وایا وی خد دلیل غوالی بی او یو در اگه چی در تا دلیل ہوئی از اگوان آقا چوکی را واقشتا او اگوانی او درول او ورپسی ورپاس ایده یہ ورا گئی وی دلیل وایا کنا وی تو درے کا خیم درتا او جو بندس پک چکے یا وہ شیطان تے گھر والے وی دلیل وایا وی دس پیر بچے دلیل امداد کنچ رات میں اسو گزار ہوا لے کش اللہ نوی او موجود نوی نو دما پڑکی بیتا سر بغس پیدا کو دما پناس کی بیستا دوالو طاقت پیدا کو دا کم ذات کی دما تا سر دشمنی پیدا کلا او دما پناس کی دا چکے دا استعمال طاقت پیدا کو او تمی پیوسو گزار ہوا دقا خدا ہے ادھرے گا چیدہ تینور مخیمہ اگل من پرولو تقتی دا دا خدے دا ذات دا شیطان برا توسوسے چی پریدی دینا او تر اخیر پوری دا سر دشمنی کئی دا شیطان مجھے کم ستا دا پلار نک دشمن دے استا دشمن دے او کوشش ایدار چیتا دو زخت غور دی نمونگ بدا غد دوستانکو کو دشمنی بے کوا ہے دشمنی بے کوا او کسوک و سر دوستانکی نو دا نا پویا دی دا اخیار ندے دا قمقل دے اخیار دا چی دا پلار نکا زلی دشمن او دا قبل دشمن سر دشمنی اوکے او دا اللہ دا کتاب وینا او مختلف طریقی مولا سے پبل طریقہ وی مولیانو لاجیبہ چل پیدا کی یو بل سر اروان کی یو یو پسے بل بل پسے مولا خو پبل طریقہ واری نشی نیک سڑے اگر پبل طریقہ وی اگر تا بدعات پدارا کی وروا چاہی پا اگر دا سے طریقی دے عبادت راولی چی اگر طریقی دے شریعت نہ خلافی بدعات دیتا ہوئی کہ او سڑی نیکی کئی او اغنی کی کہ نا پیغمبر کڑی بھی نا دا اغا صحابو کڑی بھی او نا دا پیغمبر او دا صحابو نا دا اغی اصل ثابتی پنیکی اے ہوئی پریدی اے نا مولا پا مولا ہوئی دا اغی پدلے کے اختلافات پیدا کی پا مختلف طریقوں دے بربادی نو لوی سازشی سکیمر او خطرناک دشمن دے خطرناک یو سڑی دا دیوال پا سوری باندھے ملاس تو دا شیطان والا را دے او دا سلی سو کو دب دخپل وزیفہ دا کردو لیوا کہ دب روزانہ بھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دا خدے پزاد دا شیطان لعننا پنانی سم دا بیر وقوی یو دل دا دیوال سوری تم لاستو دا شیطان را گر انسان پر شکل وی پاسا ایدے پاسے دا وی دا خوبا دے وی سن ظالمہ وی دا خوبا ندا دیوال در باندی را گردے گی شبالا خوشا چی اخواشو دیوال را پری وطر دغا نیک سلی ورغی دا چاچی پاسولیو اغیر دا مٹونی و خدای دا سر خوکت سوکے تا خود دا مرگا بچ کلم کدی ویخکل نوما او دا دیوال پی مارا پروتیو خوب دا خوب کی برانا سوتیو مل باوما او دیدو خوش شیطانیم
داغا قسم کی روزانہ تے زمانہ پناہ نشی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم داغا شیطان نہ نہ تے شیطان نے تھوڑے خسڑے درے مرگا بچ کرم شیطان تے گورو خکار تے گورا شیطان سو دا مرگا بچ گئی تا خود دا مرگا بچ کرم تسیں شیطان نے شاہ بازار رات او کھایا ویس پیرے شیطان ما کترا تے شیطان وے اغا شیما نو شیطان سو دا مرگا بچ گئی وے دا مرگ نہ نہ دا شہادت نہ میں بچ کڑے کدبی ویخکڑے نوے او دا دیوال در باندرہ پروتے وے نو تا با مخت جنت فردوس کے موٹے والے والتا براتا گر دے دیرا گر دے دے شہید نشے او جنت تلار نشے گورا دے مختلف حربی دے مختلف سازے شنے جو پیغمبر تیر شوے دے حضرت الیسع علیہ السلام اگر چکل ملکی دا نو اگر دا اقبل نزدی نزدی مرگری ٹو لاغن کل فیزم رب او اغا سڑی دا زان پزے خلیفہ مقرروں چھے کم کی دری صفتو نہیں یو صفت دا چھے تولش پا عبادت کی دویم دا چھے روزانہ برو جنی سی او دریم دا چھے غصہ بنکے کدا دری صفتو نا پچاک کی ہوئی اب ازد اخپل زان پزے باندے خلیفہ مقرر کم ارچا سوچ کاؤ چھے دا خو گران صفتو نا دی دکا چھے تول اروز رو جنی سی روزانہ او تولش پہ عبادت کے خوب پکنے کے دروازے بخوب کے نش پہ بنکے او غصہ بنکے دا خو گران کار دی یو سالی پاس حضرت ذوالکفل سو پہ نیک انسان دے سو کوئی پیغمبر دے دی پاسے وی حضرت دا صفتو نا پا ما کشتا سبب یا تقو سو کو وی اغا سلی دزان پزی خلیفہ کوم چی دا دری سپتو نا پکیوی داگا حضرت ذوالکفل پاسی دوی دا ما کشتا پدری مرضی بی اعلانو کو وی او کس دا سی خلیفہ کوم چی دا دری سپتو نا پکیوی او پا ٹولو مرگرو کی دا حضرت ذوالکفل دیر کمزور ہے دا ٹولو نا غریب انسان وی خوایا دا سپتو نا در کشتا وی او سیب بلکل غسم نرازی غسن کوم بے زایا او دویم ٹول اروز ابز روجہ بنی سم او دشپی زمان ٹولش پتا حجودی وی خدرت میں خلیفہ کرد دزان پزے حضرت الیسع علیہ السلام دا ذوالکفل خلیفہ کرد چی خلیفہ شو اس شیطان خرابی دوکا کئی ہے دی غریب بدا غربی دو درے گھنٹے خوب کاؤ روجہ بے وان او دشپی بے دا اللہ عبادت کاؤ دا شیطان دا غربی چسین دا حضرت ذوالکفل او دشو دروازے وطا ہوا رہا دا خوب ہے ویس ارا پاسے سوکے ویزگی او مظلوم انسان ہے گورا شیطان خود انسان پر شکل لازی زمان اکور او زمک او مال یو ظالم سڑی نیولی دی بچی میں نار دی اگی دی او زمان دا جامو درکنے لگی تا لرا غلی ما او تا دا مسلمانانو خلیفے تا میرا بانیو کدا آغا ظالم پسی پولیسو لے گا سوال جواب ور پسی قوراوی غوالا مالت اقبل قوروالا بجی میں پا بایابانو پس حران آستی مالت اقبل مالوالا او گیت گیو حضرت ذوالکفل ورطوی چی لکا دا خوزما دا خوب ٹیم دے خود دون شیطان و سر خبر اگدکل چی دا خوب اگا ٹیم پی ختم دا خود ما دا خوب پی ما خود امرال برباد کا خدا سیو کچی ما خام دا ما دربار لگی نو تا میرا بانیو کاغا سڑی زبط کسر پولیسو لیگم راشا نو حاضر بے خجی دو ما خام راشا ما خام رانا سبالا بیا چکالا حضرت ذوالکفل دا غا روز خی خوب ہو نکا دش پی خود تحجد کئی خوی وعدہ کڑی دا چی خوب بنکم سار دا چی بیا غرمش ونو او دشو دی دا غا دا چی بغر او دوات انتظار غریبو کم چی دا سڑی برا چی دا مزدوم خودی خور نرہ سار دا چی بیا سنگ او دشو دی بیا را غی دروازے ولو والا سوکے جی دا غا پرونی مظلوم سڑی ما دروازے ہوا تا کھلو گیا دا خدے بندہ تا تا خو پرون ما دیگر ما خام میں انتظار ہو کھا تا قرآن لے اس نے بیا دا خوبا ہوئی ستم غصہ ہوا تا نشو غصہ نکی خو پا نرمے ورطا ہوئی ترور دا خدے خوبا ہوئی ستم او تا تا خو پرون ما دیگر ما خام ما تیر انتظار ہو کھا وی ٹک دا خو پرون دا کران لما چی ما غطا ہوئی چی دا بادشاہ لازم او تا گواری نو آگوی چی بادشاہ لما مبوزا او دا تالا مالم در کو مکورم در کو وعدے رہا سر مائی چیزا بس چکتا چراکے کورم و مالم راکے نبیہ ساجتی کی بات شاہ لے بوزم وی سیب زکا میرا بے پرون مازیگر ما خام رانے لب وی چی سار کو بیا انکارو کو یہ جنگر کو نو جید خو غریبے میں بچی او خدم پسہرہ دی در ہو گئی اس بچی کم نہیں اوزا چی دے نو بے مالم او گیما
نو دا مهربانی وکما سره پولیس والا ولېګا او چې هغه سړی ظالم راولو چې زما کور هم دې مال والے زما مالم حضرت ذوالکفل ورته وی چې دا څه وکا ما خام راش پولیس به سره ولېګم سړی براول دې ما خام بیا رانه هغه خوار ورته پوره انتظار وکړ خوان دې ونکا حضرت ذوالکفل چې سبال پدری مورز باندې بیا گرم شوا نو خپل څوکیدار توی دا ور بند کا او چې اس سو کمرا پرې نه دې زکا کہ پرون میں خوب دا گھر میں نہ دیکھ ابل روز میں خوب ہونا او دا شپی خود تہجد کم سر گرا باندھ پٹی دی خوب راضی مجھے اس سو کمرہ پر دا دروازہ ہم بند کا قبل گیٹ ہم بند کا دا کور دروازہ ہم بند کا قبل گیٹ ہم بند تو یا غلط بود رہے گے اس سو راضی کی ماں تیرا پر نہ خاجی شیطان سو بندو لشی دیکھو پنری نری سوری وردن نہ کی راگے چراغ دے تے اس پدری مراد بیا دروازہ ہوا یہ دروازے والے خوب بیا پاسا بس حضرت ذوالکفل پیش لاول چوکیدار دروازہ بند ہے دروازہ خود ماں بند ہے مظلوم نے شیطان بے حضرت بستاو کٹلو ما بیل وی هغه څنګه وی د شیطان او ما وی ما وی یا خبره د غرمې د خوب نو باسم نو د شپې به ود شي هغه هغه کوم کامیاب نشم ځکه بیګا د مخې عبادت کړې لري او پرون دې کړې لري بل ورځ دې کړې لري او یا د څوکیدار ته بدر باندې غوسه او باسم څوکیدار ته غوسه شي ناګه دې غوسه او نکړه او یا به د میدان او جبرې دم ناګه او جدم بند نه کړه تاو ګټلو ما بیل دومرا پال اسلام و حرامی دا شیطان کوشش کئی کوشش کہ مسلمان پس طریقہ دا خدای دشمن کی او دے جہنم تو غور دے دے اور تو غور دے دا دے انسان خطرناک دشمن رب العالمین فرمائی دا قیامت پر دنا چکل سعودی دا دے یو بل صفت در توقع دا دے بل صفت زد دے زد دے زیاد زدی دے دنا چکل سعو باسی دے با مندے وئی مندے با وئی او حضرت اسرائیل علیہ السلام نہ تختی دے نشی اب کوشش کے جدی رہو نیسم او دے بدا وقت کی سجدے لگئی سجدہ با لگئی اچھتی کی با یو دے کی با سجدہ با لگئی حضرت اسرائیل علیہ السلام بودے ابلیسا تو پوش بچے کم زیر سجدہ با لگولا وینا وید آدم علیہ السلام قبر تر سجدہ اکلا خوارشی دا خدا آگا قبر دے نو پدا گا حال کے بدے را پاسی وہ بچے توبہ توبہ غلطی میں اکلا توبہ توبہ غلطی میں اکلا او چی جہنم کے اللہ غردائی نو جہنم کے بدا اور پا کرسے دے کے نہیں دا اور نہ بو اللہ اللہ یو کرسے جوڑے کی دے با پہ کے نہیں جدا دے شنایانو تا خوری تقریر کا کر نو قرآن شریف کے اللہ وی وقال الشیطانو لما قضوی الامر ان اللہ وعدکم وعد الحق ووعدتکم فاخلفتکم بے اللہ دا سر وعدہ کڑے و امام کڑے و اللہ پلا وعدہ رشتو لے کا جسو کی جنت تو لے گلو سب دو زختا او زما وعدے ما تولی دروغ دکتا بھی دی ما بوی دوزخ نشتا دا رشتہ کے نشتا ما بوی جنت نشتا جنت راگے کرانا گا ما بوی مڑا اسم نشتا دا دی عرص و ستا کے نشتا اس بیاسا وی وعدتکم فاخلفتکم وما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم فاستجبتم لی عجیبا خبر اگوارے کئی ایرورا وی ما سے پزور خطاسو دا مٹا نیری ولی چی بوتانو تا میرے بائن سجدے لگو لی ما خود در باندی پزور زناگانی ندی کلی ما خود پزور در باندی غلاگانی ندی کلی ما سوک در مطر نیولی چی غلالی همی بوتلی ما خود صرف دلیل در تلکی چی و باقی خود در ستاسو کلی دی ما انا بمصرخکم و ما انتم بمصرخیا نتاسو در ما در فریاد جواب کولشی او نزستاسو در فریاد جواب کولشی انی کفرت بما شرکتمونی من قبلو ان الظالمین لهم عذاب علیم ویچی تاسو در اللہ سے شرکولم او دا غفل منعیم حقیقی دا اللہ خبرم نمانلا او زمان منلا زد آغین انکار کم ما در تاروین نزی خودم بے قباز دا شیطان تقریر بھی پا جہنم کے پلو مرگر ہوتا زمارونو یو صفت دروغ دی بل صفت دو کدا بل صفت دا چی دے انسان تر مرگ پوری دشمن دے دا شیطان صفتوں نے دینا بزان ساتھ
حضرت ابراہیم علیہ السلام چکل حضرت اسماعیل علیہ السلام روان کا کہ پر منا کے لالی زکا اللہ و طویلی کہ بچے دے لال کا ابراہیم علیہ السلام مخی روان دے اسماعیل علیہ السلام اور پسی روان دے دا شیطان راغی یو زیکی او حضرت ابراہیم علیہ السلام تو سکے پی قربانی کم پی قربانی نا ماتا پدر دا زویل آلے اخو پی پیشو پی زویق سو کل آلے نیاز بین بچے رہے دے دا سکے ابراہیم علیہ السلام پی پیشو جدا خو شیطان دے اگر کانی راواغش دو پدے شیطانی گزارو بیا راغی دی خواتا حضرت اسماعیل علیہ السلام لا اگر توئی تسپوئی چی چر تروانی بے آو بے سکے بے پلار میں قربانی کئی بے قربانی دیکھئی تال آلائی اسماعیل علیہ السلام مرتسوئی بے دا سے بے پلارو کی چیز بے بالا لکی بے آگوی چی ماتا اللہ بھی دیدی بے چی اللہ والطبیر دن علال میں دیکھ زہ قدر بے قباسا ہم خوشو چی شیطان دے کانی راواغش دوبارے پر کانی باندے بیشت بیا پدری بارا بیا راغ ابراہیم علیہ السلام دا اے سوچو کا گواری دا خوب دے غلط تے دو دے خیر خوئے ما سوچو کا گواری زوی سو کا لالی دا سکے مطلب داو چی دا پلار دا زوی دا دے علالولو نمانی شی یا دا زوی تے اتفتے دا خدے پا حکم کی خلاف کردی را شی حضرت ابراہیم علیہ السلام بیا کانی را واقع جس پیرا مارک ماندے ولی دا خدے خلاف کے پا کانی باندی ویشتا اس اغا زینو کی درے غٹی غٹستن برجے والا ردی او حاجیان سہبان چی حج تلار شی نو درے روزی دا جمرات و توی دا شیطانان بولی یو دے کہ زان در کوٹی سڑی پر شکل جوڑ کڑے ہو خلق اغیطہ در کوٹی شیطان ہوئی بل دے کہ زان دا سے درمیانہ قد والا جوڑ کڑے ہو خلق اغیطہ درمیانہ ہوئی او بل دے کہ زان مشر بابا جوڑ کڑے ہو اغیطہ خلق غٹ شیطان ہوئی دا دمر خطرناک او سازشی شیر سازشی او دا انسان ازلی دا نکل دا وقت دا دشمن را روان دے او علا بس ابری کی چی دا مسلمان برباد کیو دے جہنم تو غردائی خدای دن دن دا وسوسونا پا حفاظت و پامان کیو ساتھی رسول اللہ مبارک تیسونا سازشون اس کی منہ جوڑ کردی دا حجرت پا موقع باندے زانے دے او بڑاس بنگیری پا شکل کا او ابو جہل لے مشوری ورکول نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی عرفات کی مدہ اللہ نسوالون اقلن دو میں خدا قبول کر یو پاتے شد وی مزدلفہ کے میں اللہ تو جلل دا درہم سوال میں خدا قبول کر اگر دا امت تپارا سوالو نبی علیہ السلام دا غزے کے وہ خندل صحابہ دے تپوسو کہ دا اللہ رسولہ دا خدا خندہ وقت دے دا خدا جال خدا تا دا جلا وقت دے دا خندہ وقت دے رسول اللہ مبارک کو فرمائل وی جلا پا دیر آلا چی دا درہم سوال میں اللہ قبول کر نوی شیطان پسر خور اڑی و منڈے وی اٹھی زنا چاہی وی اگر تا جمعو قتل خندہ رہا جنگ بدر کے دا سڑی پا شکل کے راغے ابو جہل سر احلاس کنے وا او دا کرد ابن جابر دے او قوم مشر دا آغا پا شکل کے راغے ابو جہل توی پام کاؤ جی گوارے پید سستے نشی دا کرد ایما دا فلان کے علاقے مشر ایما دو زر لخ کر دا مارا روان دے زر لمخ کر عالم او زانی دا آغا کرد دے او قوم مشر دا آغا پا شکل کرو دو زر لخ کر میرا روان دے ابو جہل نورم سر کشو کدا دے کرد خلقو دے کرد را غلے دے او دو در لخ کر دے وسارا لکھ سات بطیر شو ابو جہل بودے لخ کر خود رو نرسی دے بیرا روان دے غلے بیا با لکھ سات تیر شو لکھ کرد آغا لخ کر خود رو نرسی دے سبرو کر آ روان دے کلا دے گاٹے نا دے غر نا پورے غالا دے خوچے کلا سپونا مخامک شو او فرشتی را لے نش فرشتو خو جب شیطان پہ جند کنا او دو پرشتے پہ جند لے قرآن شریف کے اللہ وی وی لاسی دا ابو جہل نراخ کلاسی لاسی نیولے راخ کے دے دے خواشا اللہ کا کرد سکے وی زور مخامخ مٹلے اس پہ دے پتہ ہو لے گی اگر دے پرشتے را لے دو پرشتے لی دے کنا وی اس پہ دے پتہ ہو لے گی چٹی زونہ دا نو باسی الہ میں ورسیل مکلے اس کو تختے دیم نشے لاسی تیرا کو منڈے تے ہوانا مدس پیر بچے نا پا کافر دے نا پا مسلمان دے خوچے پچے واس برکی گی را گلاوئیو را پردیو گونٹے پہ دا پاسے گی دی دا خطرناک شید خطرناک زان بطیرونو قصص آتو ما در توی ادچی کم سپتونی درو دوکا قسمونا شیطانت
دو کسانو میاس کی اوڑا نیرا اوڑا لے او مسلمان سر دشمنی او کبر دا دیب سپتون نزانو ساتے داستا دشمن دیرن شیطان لکم عدوون فتخذوه عدووا بل باتی پس اخلاسے گے اعوذ باللہ وایا او چلو دا دکل دارا لل چیر دا نیکی خبر دا دا اللہ حمد وایا غنیکی کوا اوڑا دا چیر دا کدر آل چیر دا گناہ کار دے اعوذ باللہ وایا وزانت ساتا قرآن کے اللہ وی انکی دا شیطان کان ضعیفا دا شیطان سکیم دیر کمزور شیر تا دا خو مضبوط کاری دیر کمزور شیر اعوذ باللہ وایا او یو دم دے رسول اللہ مبارک خود دے دے اغدا دے کہ سہر کے سکسل کرت داوی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہو لہو الملک و لہو الحمد وہو علا کل شیئن قدیر تا خو با میادی کن انشاءاللہ لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير دا چه سحر کے سکسل کرا توی کمانزن مخی کمانزن رستوی پدا غورت بے خدر شیطان نساتی شیطان نبے خدر ساتی او حدیث پاک کے راضی ویدی سلیل پدا غورت کی متیازے کئی جو صحابی چا متعلق شکایتو کو وی حضرت وی فلان کے سڑی جدی رولش پودی و سار مانزل نپاسی وی دا آغا سڑی ری جبال شیطانو فی حضونے ہے کہ شیطان ولی پا غرگونو کی متیازی کردی تو جسن شیطان نخکاری متیازیم نخکاری او بل حدیث کے راضی وی دا انسان دے سر لدے تارون روڑی غوٹے ورکی پدے انسان کوڑا کئی کوڑا دا کوڑی خلق نکی جادو او اگر تارون باین دم چوف گئی علی کلیل طویل فرقد او چپ پیناری که مڑا ادش پدا ادش خا نو سڑی دا سار دا منزن او بازی بیاوی اوری که چی خیر دی پا بسی دیکن وار خطو ٹیم چی زیروی خیر دی تا قضا بیوکی اخیر اکی دا اگر قضا نیمو بازی خرونو گوری بازی بیماری دیش انسان دا دی ٹونگی نا پیدا گی انسان انسان پا شیطان دے ٹنگے نے پیدا کیے گی انسان پا دیوی نے کیلی پکے ہوئی خصوصاً دا کینسر بیماری یا نور یا چاہتا زخمی او دے پاکی لاڑی اتو کی دے پاکی متیازی اتو کی تاغین اسخا بیمارے پیدا کیے گی نو دم اداد چی سہر وقتی لا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہو سل کرتا وایا او ما سطن چیو دے کہ آیت الکرسی وایا دا شیطان دا دے ٹنگی دا وجہ نکی دے انسان کو وجود کی کمی بیمارے پیدا کیے گی دا غی بیمارونا با دے خدے پاکا محفوظ ساتی دو کہ رب العالمین منگ دا شیطان دا وسوسونا ساتی دا غی دا حد گنڈونا مساتی او پروردگارا تم دا غی دا حد گنڈونا ساتی او دا وسوسونا مساتی او چی سمرا دا غیر طرفنا سخا وسوسی دی او سخا بیماری دے خدای دا غی نم پا حفاظتا او پامان کی ساتی او مریضان تا دو کہ جل تعالی مریضان لو شفا ور کی خدای قرض داران نہ قرض نہ خلاص کی زمون دے حلال و رزق و روزی نصیب کی زمون پدی محلہ کے دل تگی دے اسبند یار دی والدہ سے وفات شی و اگے دو کہ خدای پاک مغفرت نصیب کی او نور کے سمرا مردگان وفات دی پرون یانن نو اللہ طول مردگان او بخے او دا اخرت وی سفر دا خیر و عافیت دا خوشالو گردو لکے وارثان لے صبرون ور کے او دا من پدی کاکلو گندی کی میو برقردار وفات شوے دے اللہ طول و بخی آخر وقت بقولی دا کریمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گران و محترم و ریدن کو شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے پدی 396 نمبر کیسٹ کی تاسو بیان ہو رہے دا شیطان قباحت دا بتاستا پی خور خار کی بیرون کچرے گی اشرف روڈ سے فتح خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 دم دین نبی سردار تاپس زڑمی کی درد زان تم یو بار نگار تا درو ذکر مرمانا زان تم یو بار نگار تا درو ذکر مرمانا دم دین نبی سردار تاپس زڑمی کی درد زان تم یو بار نگار تا درو ذکر مرمانا زان تم یو بار نگار تا درو ذکر مرمانا دم دین خود حبیبا سانی دنشت پائلم کی نار کسی لوہوں قلم کی تا پا خاطر پیدا دیا را نور سوگ میں عزب کی اسمان زانتا میں اوبار نگارا تا درو ذکر مر
دشمننا زان کم خوار نگارا تا دروز کمرمننا نمدنی نبی سردارا تا پس دڑمی کی دردنا زان کم خوار نگارا تا دروز کمرمننا زان کم خوار نگارا تا دروز کمرمننا مدینہ حلا مدینہ شوا رسول اللہ جس کا مسکن شو طول دنیا کی رنگینا شوا جوڑ دسرو گلو گلشن شو پک بہار بھی بہار آئے بل بنار پک سے دیا زان کم یوگوار نگارا تا درو ذکر مرمان زان کم یوگوار نگارا مدینہ نبی سردار تاپس زمین کی درد زان کا میوار نگارا تا دروزی کمر مرنا زان کا میوار نگارا تا دروزی کمر مرنا جس کا دل تو دری دلی پڑی رد بو احترام سلام جس وزی دل بینگارا لیمی پب خوکی رودنا زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمانا زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمانا دمدینی نبی سردارا تا پس زڑمی کی دردنا زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمانا زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمانا سلام کرستا پیاران گدے صدیق و عمر پدی بی مثل عاشقان گدی عثمان و حیدر بل میں ارمان نشت نگارا درب پزاد میں قسم نائے زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمان نائے زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمان نائے دم دینی نبی سردارا تا پس دڑنی کی درد نائے او زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمان نائے زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمان نائے بابو سلام آنگ درد لے ستا سرو زی متوہری تا اخ کی میرو رو ورولے دعائشی بی بی حجری تا اید بی بی فاطمی پلارا کل براکی دیدن آئے زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمان آئے زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمان آئے دم دینی نبی سردارا تا پس زڑمی کی درد آئے زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمان آئے زان کم اوار نگارا تا درو ذکر مرمان آئے ولال سید شہدات آئے بلستا دون شہداد جانے ستا خولی پرامی حمدات آئے ستا خاندان ستا حسن یارے جنت بقید حسن دارا پکید نور دی باران آئے جنت بقید حسن دارا پکید نور دی باران آئے زان کم اوار نگارا ستا درو ذکر مرمان آئے زان کم اوار نگارا داستا درو ذکر مرمان آئے دم دینی نبی سردارا تا پس زڑمی کی درد نائے زان کم اوار نگارا
تا درو زیت مرمر چھ مدینے تا پسپر وے یو بشیر جانو بل سار دا بی اختر با اختر وے لے شیخ دی سر پلار خیر البشر خیر الابرار را بشکل دا وقتنا زان تمی عبار نگارا ستا درو زیت مرمانا زان تمی عبار نگارا ستا درو زیت مرمانا نمدینه نبی سردارا تا پس جڑمی کی دردنا زان تمی عبار نگارا ستا درو زیت مرمانا زان تمی عبار نگارا ستا درو زیت مرمانا دارشم ستا دخاندانا زمون نبی آخر زمانا زان تمی عبار پزل میرا وریگی تاشن رو دا دمایا دیگی تاشن رو دا دمایا دیگی زار شمستا دخان دانا زمون نبی آخر زمانا زانتا میں اوبار پزد میرا وریگی تاشن رو دا دمایا دیگی تاشن رو دا دمایا دیگی کاش جڑل مستا خواہ کی محبوب گلبد خضرا کی دجنو خواہ کی پکیان وے شورو پسلا تو سلام وے ویشن غلاب تا دمدار جڑل مازار و قطار خیر ددی دنورا تکل ملائی گی تاشن رو تا دمایا دی تاشن رو دا دمایا دیگی زارشم استا دا خان دانا زمون نبی آخر زمانا زانتا میں اوبار پزد میرا وریگی تاشن رو دا دمایا دیگی تاشن رو دا دمایا دیگی ستا جدائے سوے پورم لکا بلبل بلد پشورم تی رحمت کل علام ہم محبوب محترم دبی کسان تک جگائی گل شفیہ ملجدائی